کندهار کې د ولسمشر غنی او امرالله صالح د خبرو مهم ټکی دا طالبانو ته څه پیغور ورکړی او څه ورته پیغام پریښی په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. جمهور رئیس غنی د ګډونوالو د خبرو له اورېدو وروسته وویل علماو ته درناوی زموږ له احمدشاه بابا او میرویس خان نیکه څخه میراث راپاتې ده. زه د غازی امان الله خان په میز کار کوم او شاته مې د احمدشاه بابا د شیرخ سرخ زیارت منظره ده. جمهور رئیس محمد اشرف غنی څرګنده کړه فتنه لوی جرم دی او څوک چې د اسلامي نظام په مقابل کې درېږي هغه په فتنه اخته دی. زموږ د تیرو 1400 کلونو آبادۍ یوازې د طالبانو له لورې تباه شوي دي او له ټولو علماو غواړم چې له دوی سره وغږېږي. د هیواد جمهور رئیس وویل سوله به په وژلو او سپکولو نه بلکې د یو بل په منلو راځي. هغه طالبانو ته په خطاب کې وویل راځئ چې خیقې مبارکې د میرویس نیکه یا هم د احمدشاه بابا مزار کې مذاکراتو ته سره کینو ځکه د لوی کندهار غیږ ډیره پراخه ده. زموږ لار دا ده چې واضح مذاکراتو ته راشئ. د هیواد جمهور رئیس په ټینګار وویل زموږ شرط یو دا هم دی چې ولس دې فیصله وکړي چې په آزادو رایو خپل ځایي موټاکي ځکه دا څوکۍ په دې نه ارزي چې وینه پرې تویه شي. دا هیواد زموږ دی، دا به پالو او دا به ساتو. سوله اخلاقي جرأت غواړي. د ولس د پرېکړې له مخې مو د طالبانو بندیان خوشي کړل خو دوی دې وینه بنده کړي چې سره وغږېږو. جمهور رئیس غنی طالبانو ته په خطاب کې وویل ولې د وینو بهولو له بندولو ډارېږئ؟ که تاسې فکر کوئ چې د ولس په زړونو کې ځای لرئ نو انتخاباتو ته راشئ. هغه زیاته کړه په سوله کې د هر افغان مشر او عالم عزت دی او موږ باعزته سوله غواړو. د هیواد جمهور رئیس د خپلو خبرو په پای کې وویل د کندهار د امنیت او هوساینې لپاره چې هر څه په کار وي عملي کوي. له کندهاریانو یوازې اتفاق او سمه سیمه ییزه حکومتولي غواړو چې هر یو پکې خپل ځان وویني. کندهار به یو ځل بیا خپل عزت پیدا کړي او د ټولو ویاړ به وي. د جمهور رئیس لومړی مرستیال امرالله صالح بیا وویل کندهار ته زموږ د سفر موخه دا ده چې د کندهار د امنی او دفاعي ځواکونو سره له نږدې ووینو او د امنیت د تامین په اړه یې مشورې واورو. هغه زیاته کړه کیدای شي نیمګړتیاوې واوسي خو له کندهار څخه په ډیره میړانه دفاع شوي او لا هم کیږي. صالح وویل د نظام او وطن څخه دفاع زموږ د ټولو مشترکه دنده ده. هغه طالبانو ته په اشارې وویل چې موږ د ولسونو په منځ کې یو، حال دا چې د دوی له لاسه یوازې د کندهار په څو ولسوالیو کې کابو 6000 خلک بې کوره شوي دي. که چیرې طالبان په خپله دغه ادعا کې صادق وینو بیا ولې ولسونه د دوی له سیمو کډه کوي؟ صالح څرګنده کړه بې ځایه شوو خلکو سره به د ملي دسترخوان برنامې او اضطراري کوډ له لارې بیړنۍ مرستې او لازمه رسیدګي وشي. هغه زیاته کړې علما دې له طالبانو وپوښتي چې دوی په ډیر ویاړ سره وایي موږ له امریکا سره جوړه کړې ده، اما خپل وطنوال په کوم دلیل او منطق وژني؟ د جمهور رئیس لومړی مرستیال د امنیتي او دفاعي قواو میړانې او زړورتیا ته په اشارې وویل دغه ځواکونه 6% عملیات په خپله ترسره کوي. دا زموږ خاوره ده، په پیړیو پیړیو مو ساتلې او بیا یې هم ساتو او دفاع ترې کوو او دا کار خپله وجیبه او مسؤلیت ګڼو. هغه څرګنده کړه موږ سوله غواړو ځکه په سوله کې عزت دی او طالبانو ته بلنه ورکوو چې راشي او د افغانستان په داخل په هر ځای کې چې د دوی خوښه وي د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت مذاکراتي ټیم سره دی د سولې مذاکرات مخته یوسي. امرالله صالح طالبانو ته په خطاب کې وویل تاسې ولې له خپلو خلکو ویره لرئ؟ دلیل یې دا دی چې لاسونه مو د ولس په وینو سره سره کړي. همدارنګه شیبه په شیبه له بهرنیانو مشورې اخلي خو که چیرې وطن ته راشي نو د مشورو لړۍ یې پرې کیږي. هغه زیاته کړه طالب دې د ولس ارادې ته غاړه کیږدي او د کندهار مشران دې د افغانستان د هویت بنسټ شي.